بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. دول دوستان يوزل پجمع درود شریف ہوئے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. زما دے غنڈ 400 علاقے اور بالخصوص تماجو کی غیرتمند پختنو مسلمانان رونو زنن تاسو تدل تولاری ما او یو ضروری خبر از استاسو پا خدمت کی پیش کول غوارم. اگه داده چه دیر خلق دا سوال کئی چه جمعیت علماء اسلام پہ اسمبلے کے سکائی دوی اسمبلو تا صدا پارزی دا دی یو ٹکی مختصر جواب در تکون تاسو مستڑے ہے. جمعیت علماء اسلام اسمبلے لسلزی یو وقت کے پدی بر صغیر پاک و ہند کے یو گمراہ سڑے راغ انگریزان رو چت کا اگر زمانہ کی پدی دا انگریز دا لندن والا انگریز حکومتو دا برطانیے اغیر پیسوں کے بلبوتے پر ایک آدمی کو اسلام کا جامع پہنا کر جھوٹا مدعی نبوت کا داعی بنایا. دروغجن پیغمبر جوڑ کو چلاغنو مرزا غلام احمد قادیانی. الحمدللہ دا علماء کرام کار دادے چہر دے کے باطل راشی علماء دا اغی باطل پا مقابلہ کے پا ہر میدان کے بیا ولاری دا حضور پاک دا زمانین واخلا تر اسا پوری دا علماء کارم دادے. خلق روتل او دا خلق ذہن کے علماء دا خبر ورواچولا کہ اخیری پیغمبر محمد مصطفیٰ دے صلی اللہ علیہ وسلم او چکا چاند آغن پس دا پیغمبر دعوی اکلا اغم کافر زندق دے او کچا دا سڑے امن اغم کافر زندق دے. زمانو تحریکون شروع شو او دا دے ختم نبوت پا عنوان زمان پا خصوصاً پا پاکستان کے پلارو کسو کے دا 10,000 نوالا 12,000 پورے مشران زوانان زنانا دی شہادتون ورکلل. دا وقت کے زمان پا قومی سملے کے یوسو علماء موجودو دا جمعیت علماء اسلام مرگری موجودو او دا قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن سے والد محترم مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ موجودو. اغید دے سردباب دا پارا پہ اسمبلے کی وہ بل پیش کا پاگا بل بعد مفتی محمود سے ڈیبیٹو کا مناظرے اکلا دا چا سرا دا قادیانانو دا اغا وقت باطل دروغجن خلیفہ مرزا ناصر سرا دا سور وزو باس نا پس اغسر وکیلان و اغسر مرگریو جنگ دا تحفظ ختم نبوت دا رسول اللہ مبارک دا پٹکی او دا حضور پاک دا شملے ستا لیڈر دا جمعیت علماء اسلام مشر دا دے بگ جنڈی لیڈر مفتی محمود پہ اسمبلے کے ہو بیٹا. نعرہ تکبیر! اللہ اکبر! تکبیر! اللہ اکبر! ماتا کہ سڑی ہوئی کہ تا سکڑی لی صرف دا یو ٹکی وطا ہوایا وے چنن پا آئین و پا دستور کے قادیانی زان تا مسلمان نشویلے دا زمان برکت تے. نن باورتا ہوئے
چې نن هغه خپله مرزاړۍ ته جومات نشي ویلی مسجد نشي ویلی دا زما برکت دی هغه ته به ووایې چې نن په چارسده او په پېښور او په ښارونو او په کلو کې قادیانان خپل عبادت خانه نشي جوړولی دا زما د مفتی محمود برکت دی هغه ته به ووایې چې نن یو قادیانې یو دروغجن قادیانې اسمبلی ته د مسلمان په حیثیت نشي تللی دا زما برکت دی هغه ته به ووایې چې نن قادیانې خپل مړی ستا په مقبره کې د مسلمانانو نشي ښخولی دا د مفتی محمود برکت دی او ورونو دا واورئ چې دا بل کله پاس شو د مفتی محمود نور مکتب فکر خلقمو سرخیل مفتی محمودو مناظره مفتی محمود ګټلې ده په اسمبلی کې نو مفتی صاحب لاړ مدینه شریفې ته دا واورئ ورونو مفتی محمود صاحب لاړ مدینه شریفې ته او په مدینه منوره کې ډاکټر شیر علي شاه صاحب هغه وخت په اسلامي یونیورسټۍ کې الجامعة الاسلامیه کې سټوډنټ او طالبو هغه وی چې ډېر لوی جشن ملو شو او دا تاریخ کې شته په نېټې وګوره چې دا بل پاس شو په ټوله دنیا کې جشن و حتی کې په امریکا کې په برطانیه کې په فرانس کې د صدر او د وزیر اعظم د هاوس مخکې زمون مرګرو جشنونه وکړل چې پاکستان کې د رسول الله مبارک شمله وګټلې شوه مفتی صاحب چې وی مدینه شریفې ته راغی ډاکټر صاحب وی مونږ دور استقبال بیا مو بوته بیا ورسره لاړو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته درود سلام پیش کړ بیا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه تا بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ تا بیا ووت په باب البقیع واپس راغی بیا په باب السلام ورته مونږ ته حضرت تاسو خو سلام وکړ راځي ډېر ستړي شوی د ختم نبوت په دې تحریک کې په اسمبلی کې لږ به دمه شي نو بیا به دوباره ورشي وایي نه دا خو ما خپل سلام پیش کړ خپل آقا ته خپل محبوب ته اوس چې کوم مقصد راغلی هغه مقصد مخکې کوم مونږ وایو خدای مقصد څه دی دلته خو چې څوک راشي په حضور پاک درود سلام وایي هغه تا پیش کړ وایي مفتی صاحب مخکې دې مونږ ورپسې یو او چې په دوباره ورغی د رسول الله مبارک چهره مقدس ته ودرېده نو په سلګو سلګو په چغو جړا شو او څه وایي دا ټکي واورئ ای زما محبوبه ای زما آقا زه تاله نن دې له راغلی چې د پاکستان مسلمان ستا شمله وګټله دا نه وایي چې ما کړی دي د پاکستان مسلمان ستا پجامه داغ پرې نه ښود د پاکستان مسلمان ستا شمله نورم اوچته کړله زه د پاکستان د مسلمان د طرف نه تاله مبارکباد پیش کوم الله اکبر الله اکبر الله اکبر زنداباد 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 تا نه که یو سړی تپوس وکړي چې ملا په اسمبلی کې څه کړي هېڅ ورته مه وایه وایي زه پیدا هم نه وم زما د پلار او د نیکه زما د لور او د خور او د مور د طرف نه حضور پاک ته د ختم نبوت مبارکباد پیش کړی قسم په خدای د ډېرو ټرانسفارمرو نه څوک وایي ما ټرانسفارمر ولګه څوک به وایي ما لار جوړه کړه څوک به وایي ما کوڅه جوړه کړه دا د قوم فنډ دی زم په دې اسمبلی کې پاتې ما به خلکو ته څه وی ما به ویې وروره ټرانسفارمر مې ولګو که د ما په ځای بل هغه به مې لګو دا فنډ دی ټرانسفارمر مې ولګو په تاسو مې احساس نشته دا ما د پلار د جیبه پیسې نه دي ایستې نه مې د پلار ځمکه خرڅه کړې ده خو د قوم پیسې په قوم ولګېدې دا وړې خبرې ټرانسفارمر مې ولګاو ډبې مې ویزان کړې وې بجلي پکې نشته بس تا ضرور دا ډبې مې بجلي غونډه وه ما دا ډبې په کار دی چې هغې کې بجلي خو وي
نبی دې ویدان کړی دي ماته لازما روډونه جوړ کړل پر روډ بل چلے پسو پیټرول دې کم ځای ته رسېدلی دي ما د ګیس خدمت وکړو نو پیپونه تش دي نو چس پکې نه راځي نو زه په ګیس نه مې ګیس پکار دی صفا خبره پکار مې دي دا ټول هر څه مې پکار دي خو دا څیزونه رستو دي ما زما مشر چې څه کړي دي چې د ختم نبوت د پاره هغه کومه کارنامه کړې ده زما قسم په خدای دا ټول کالجونه یونیورسټۍ روډونه بجلي ګیس سټیشن یو ځای کا په خدای مې قسم یې که هغه د خپې دوړې ته ورسېږي نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر ادریس صاحب زنده‌باد ادریس صاحب زنده‌باد محمد خان زنده‌باد طاهر شاه صاحب زنده‌باد نورې خبرې ته ډېرې نه کوم صرف دا درته ویم چې اوس مونږ په الیکشن کې دا ملګري ولې ودرو دا مونږ دې لپاره ودرو چې زما د دغې ښکلې عقیدې تحفظ وکړي هلکه تاسو دې ته تیار یې چې قادیانۍ دې واپس مسلمان وګرځي تیار یې څوک سره ووایه دې ته تیار یې چې هغه دې په الیکشن کې د مسلمان په حیثیت ودرېږي دې ته تیار یې چې زما په مقبره کې ښخ شي وایي نو دغه خبیث خو دې زما مقبرې له راوړي په خدای مې دې قسم وي چې قیمې یې کم ده زما د پلار او د مور په خوا کې به قادیانې چې د غرزاري پې نه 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 وروره تیار یې ورته دې ته تیار یې د هغه چې کومه باطل عبادتخانه ده میرزاړه هغې ته مسجد ویلی شي چې نه یې تیار نو دا به په اسمبلی کې زه دا لیږم او حاجي صاحب به لیږم چې ما له د ختم نبوت د عقیدې دفاع په اسمبلی کې وکړي په هر تاریخ چې تاسو اوټ استعمالوئ زه دې وخت کې تاسو له دا دعوت نه در کوم چې جمعیت کې شامل شئ نه در کوم دا دعوت اگر چې زما پارټي ده خو دا دعوت نه در کوم تاسو کې به پیپل پارټۍ والا دوستان هم ناست نیشنل والا هم پکې ناست دي تاسو کې به تحریک انصاف والا هم ناست دي ډېر به پکې ناست دي ابل مې ویل هلکه تحریک انصاف والا ویوټ به ورکوئ چې راغلم یو ما ته وي ګورې ورکوټې ورکوم غټ نه ورکوم دا بل ځای کې ګورې بل ځای کې ما ورته ویل ورورې نه وي دا تاله در کوم دا راکوټې او ما وی هلکه مال یې راکړی نو چې وي تاله در کوم نو مې ښه دا دوی شو نو ما ته وي تاله در کوم خو دا راکوټې غټ نه در کوم مې جیبونه مې دوه دي بچې جیبونه دوه دي چې یو ډک یو بل تشي ناستې به پکې داسې ګرځم مې دا بل به م راکړې وایي ښه ده یاره دا بل هم واده در سره کوم نو د تحریک انصاف زما دا بیانونه ټول اوري ما سره د ټولو مینه ده زه د نورو په شان ستغ نه یم زما ټول دوستان یې ټول مې بچي یې ټول مې وروڼه یې هرې پارټۍ سره کې تعلق یې خو دا اوټ درنه زه کتاب له غواړم منت درته کوم سوال درته کوم او مقصد مې دغه دی چې دا رور دا کشر دا بچی چې د تاسو له څومره قربانۍ ورکړې په دې کوڅو کې په غم ښادۍ کې په تاڼه تحصیل کې ده خو ړه ستړی شو ړی ستړی شو نو تاسو نه دا اوټ د ده دپاره غواړم د دې رور دپاره غواړم او ده ته به ستاسو مخکې اوس زه وایم ستاسو مخکې چې د باطل به ما له په اسمبلی کې مقابله کې انشاءالله انشاءالله دا یو وعده دی انشاءالله زنده‌باد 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 اسم پاس انشاءالله انشاءالله زه په دې غونډه صوبه کې ګرځېدلی یم په غونډه صوبه کې زه ګرځېدلی او ډېرو خلکو ډېر بیانونه مې وکړل په دې غونډه صوبه کې KPK کې راتلونکې د 8 تاریخ نه پس په صوبې خیبر پښتونخوا کې وزیر اعلی به د برګې جنډې وي انشاءالله خبر خلاصه ده دې کامیاب دی او دې پاس دی او تاسو چې کم وخت کې اوټ اچوئ یو به خدای وي یو به ته څوک پنې دا ما چې درته څه ووایي دا به رامخکې که الله وی مونږ خو هغه سره دا وعده وکړه چې یو ماله د حق دفاع کوي او د باطل مقابله کې به ولاړي او یو وعده کې بله لم چې کله د اوت واغش که نه حرم په اسمبلی کې نو د اوت نه پس به لومبې دا اواز اوچتی چې نعره تکبیر الله اکبر کوي که خیر انشاءالله هغه انسان دی کشر دی خو د هغه انسان دی
چې خرڅۍ به م نه ښه ان شاء الله تاسو شمله به ښکته کوئ نه ان شاء الله انشاءالله ان شاء الله. او یوه خبره درته بله کومه دا مې سار ویلې ده په ویډیو کې او مې زه به درته سار د ماجوکي په جلسه کې د دې خبرې اعلان کوم. زه الحمدلله د دې پارټۍ د مشرانو ما سره ډېره مینه ده، ما سره ډېر محبت دی، خصوصا مولانا فضل الرحمن صاحب قائد جمعیت په ما ډېر اعتماد دی او ما سره ډېره مینه ده او ډېر محبت دی. زه به پوره هغه زور لګوم، پوره کوشش به کوم او پوره همت به زه زور لګوم او کوشش به کوم او دا به انشاءالله زما خپل پوره مضبوط کوشش به چې انشاءالله د صوبې مضبوط وزارت به ستاسو وي که خیر ان شاء الله. وګاګي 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 وګاګي. زمارونو دا واړه دي په جذبه کې راغلي، دا په جذبه کې راغلل خو یو چل به کوی ما ته خو واړه دي که زما خو بچي دي واړه مې دي. زه به اخري درته دا خبره محمد احمد خان ته ووایم چې ګوره تا باندې د دې ټولې چارسدي سیمې ډېر مضبوط اعتماد وکړ ان شاء الله. جلسه په غټو غټو ځایونو کې دومره جلسه نه ده شوې ان شاء الله. د ماجوکي خلکو ته زه نن دلته خراج تحسین او مبارکباد پیش کوم او چې کله ته پاس شوې خدای دې پاس کا نو دې ځای کې به د دې خلکو د شکریې دپاره که خیري جلسه کوو ان شاء الله. ما سار یو ویډیو کړی وه زما په دې موبایل کې به یاره د سلو نه زیات دي د ماجوکي د خلکو یاره دې ته راځي او که نه راځي به یې ورځم یاره ته دې له راځي یو ملګري ما ته وي یاره وایي چې راته وی چې داسې د ویلي دي خو نه راځي ماسخوتن او ماښام دی مې بچې کور دې کم دی چای به تا سره څښم نو زر یې راته ټېلیفون بند کړم. زمارونو ستاسو ډېر مشکور ډېره شکریه ادا کوم. زه به څه ووایم یو لپه دوا به راته وکړم چې خدای دې تاسو ډېر خوشحاله کړي، موږ هم خوشحاله کړو، تاسو دې خدای خوشحاله کړي او په 8 تاریخ دې خدای مونږه حاجي صاحب نو حاجي صاحب خو ځان له زوړ کلاړي دې صاحب د هغه سره باید باندې هغه خو د دوی پیر دی، هغه ستاسو پیر دی، هغه ملنګ طبیعت عالم دی، هغه درته په مدرسه کې 24 ګنټې ناست دی، هغه خو ستاسو پیر دی. نو پیرانو له به سوټو غواړو د هغه خو به که خیر اول نمبر به که خیر هغه پاس ان شاء الله. نو دا به که خیر تاسو ته زما مطالبه ده او زه ډېر زیات تاسو نه خوشحاله یم. الله خوشحاله کړه، خدای د دواړو جهانو عزتونه نصیب کړه او دا کشر دا زمونږ بچی دی، زمونږ کشر رور دی، دې دې خدای په 8 تاریخ د رسوایۍ نه وساتي، الله دې کامیاب کړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.